بيجاز سواء كان برضو كبير تبع جهان روسدي بوليس نسان يمكن أن تعرف بعد ذلك فاقل ما كل سرعة نهديك يعني مواقع سرعة نهترى جميشتر صدر دي فاقل سرعة أمر أدرك واقع أبراد المجيب سرعة David Khan سواء كان سجد عوامل اشتر فاتر يوت افير سكتري ما دا سواجي چه برونا سو ستودنت سو آغی چونکه دا باچا خان یونیورسٹی که نه یونین شتا نه تنظیم شتا نو آغی رووتا لیا سا مساله و سا خبر آتره و بیا مونگ آغی توی چه تاسو خیر دی یا دریر وزی ڈیڈلائن ورکه مونگ با آغی سرکینو انتظامیه سر زمونگ بیا با دی دوران که انتظامیه سرم خبرو شوا خو چونکه انتظامیه ووی چه سا خلق دا سی دوست پا یونیورسٹی که دانانا چه کم خلق ده انتظامی خلاف تغییر ده ستورنس بچر ده لازو که غشتی یاسا او دیه احتجاج بانده دون مجبور کردی چه دیه پا پولیس ووالا او تکول مونگ ده ویو چه سیاست او پا تعلیمی داره که یونین او داره ستورنتانو حق ده دی بر روزی دی بر اخپل حق تا پوزم کهی خب باید چه ستورنتانو لهم ده پا کار دی چه تاسو خپل یا یونین جوڑوه داغی یا تنظیم جوڑوه داغی تنظیم یا مشر وی تاسو د خپل مشر او د خپلو چې کم تاسو د یونین سینیر دی داغی په صلاح یو کار کوي نو کیدی شي او انشاءالله چې بیا به تاسو له انتظامیه خوالم نه درځي پرون که فیسونه زیات شوي دي په تعلیمي اداره کې بالکل مونږ دا ویو چې کم حکومت دا فیسونه زیاتی یا په غریب سټوډنټ د تعلیم دروازې بندی بالکل د دې خلاف یو ټول عمر چې راغلی یو هم د دې خلاف لګیا یو تاسو ته د ټولو سټوډنټانو ته د میډیا په وساطت دا خبره کوو چې څومره تاسو نن دا سټرایک د فیس حوالې سره ریکارډ کړ د احتجاج مو کو مونږ دا ویو چې بالکل دریر وز ټایم مونږ تاسو ټولو د میډیا په وساطت ورکو بل نشوه نه سبا به کلاس ډیټ دی نن اوس دی خبره وکړه بالکل تاسو ته به دا لاس ډیټ هم ایکسټینډ کړي بالکل به راته ایکسټینډ کړي تعلیم خلاف او تعلیم په ګران غریبستاني د وسنه بار دی خرابي بیروزګاري ده او بیا د سټوډنټ غوندې انسان باندې ته داسې ظلم کې یو خو د ګرانۍ بمونه راغورځېږي بل خو د داخلو بمونه راغورځېږي بله خبره دا ده چې په دې فیس کې زمونږ په صرف د پړانګو په کالج کې 1200 کسان دي په هر فرکس چې کوم دی فی کس 1000-2000 روپۍ اضافه شوې ده 3-3.5-4 لک روپۍ دا به غریب سړی د کومې را پیدا کوي بله خبره دا ده چې د ډیسیبل کومه کوټه وه په ډیسیبل باندې داخلي شوې دي په هر ډیپارټمنټ کې په هر سمیسټر کې د هغې خاص سیټ وو د هغې د داخلي فیس نه وو د هغې ډیسیبل کوټه اچانک ولې ختمه شوه هغه خلک معذوران دي موږ خو بیا هم بل څه طریقه برابر کړو خو معذور خلک به څه کوي د هغوی کوټې ته ولې نقصان ورسېده آیا یونیورسٹی والا دومره دغه شوي دي پی ایچ ڈی والا دومره وږي شوي دي چې د ډیسیبل سړي نه ته د هغه د تعلیم حق ولې اخلي څه چل دی د تعلیم قطعام روان دی د شعور قطعام روان دی د تعلیمي ادارې چې کوم دی هغه تباه برباد شوی په معاشي لحاظ باندې په اخلاقي لحاظ باندې په انتظامي لحاظ باندې په هر لحاظ باندې تاسو وګورئ نو د پاکستان او بیا خصوصا د خیبر پښتونخوا کې یونیورسټۍ دي که سکولونه دي که تعلیمي ادارې دي هغه تباه برباد شوی که مونږ مو خصوصا مطلب یاري دې خبرو کو پوسټ ګریجویټ کالج 400 چې کومه ده په دې کې مطلب یاري چې یک تم سره پاسه 15000 فیس وو د بی ایس او هغې سره پاسه 8000 وو ته ورسو نو دې دا مطلب دی چې لکه خلکو ته وایي چې سبق مه وایه صبر څه کوې که دغه شان که مونږ بیا له باچا خان یونیورسټۍ مسلې ته وګورو نو ما بله ورځ هم ګورنر ګل ملي صاحب سره دا خبره وکړه چې له دې ځایه چې کوم وایي چې اکثر دې بچې رحمت هغه یو نایه لکس دی هغه وایس چانسلر د ریپورت قابل نه دی هغه د سمدستي د ریپورت نه لري کړی شي ځکه چې هغه کومې انتقامي کارروایانې کړي دي پرو او بیا بېګا نو مونږ د هغې په سختو ټکو کې مزمت هم کوو
او منګه گورنر سے ابتدا خاص کو چې کم از کم پدې کې خپل کردار ادا کړي چې پدې کې د سټوډنټانو غلطي کم ده او پدې کې د انتظامیه او د وایس چانسلر بشیر احمد غلطي په ټولو نه زیاته ده هغه د پوه خبره دی پوینټ اف نو ریټرن ته ورسوله چې دغه ځای ته خبره ورسوله او بیا بې ځایه د سټوډنټانو نیول او ګرفتارونه او په جیلونو کې اچول نو تاسو سوچ وکړئ چې یو سټوډنټ چې کوم دی نو هغه به په دې معقول کې لکه څنګه به هغه سبق حاصل کړي په کوم ډاډړ باندې به هغه یونیورسټۍ ته لاړ شي په کوم اړه باندې به هغه کالج ته لاړ شي نو دا مسلې ټولې چې راغونډې کړې نو دا یو تعلیم دښمنه پالیسۍ دی چې روانې نو موږ وایو چې دا د سیاست نه بالا تر د دې ته وکتی شي دا د یو پارټۍ یا د یو دغه مسله نه ده د یو انډویژل مسله نه ده دا زمونږ د مستقبل مسله ده دا زمونږ د راروان